د افغانستان ملي ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه خیچاري درنو لیدونکو دا ورده تا زما هیواد یا میهنی من خبرونه د کونړ ولایت څخه د هغه افغان کډوالو چې تازه له پاکستان نه په جبري توګه راکړه شوی دي د دغه کډوالو سره به خبرې کوو او د دې ترڅنګ مسولینو سره به هم خبرې کوو چې د دوی لپاره د ژوند څومره اسانتیاوې برابرې کړي ملتیا مو وکړي او تر پایه راسره پاتې شئ. درنو لیدونکو، له هغې وروسته چې پاکستان کې د افغان کډوالو د جبري ایستلو لړۍ پیل شوې، د هیواد نورو ولایتونو په ګډون کونړ ته هم ګڼ شمېر افغاني کورنۍ راغلي او دلته نه یوازې خپلو مینو خپلوانو او دوستانو کې ځای پر ځای شوي، بلکې ډیر یې د حکومت له لوري په جوړ شوي پنغالي کې میشته شوي دي. دا د کونړ خاص کونړ ولسوالۍ د سالې قلعه سیمه کې د ولایتي ادارې له لوري په 360 جریبه ځمکه کې جوړ شوی هغه پنغالی دی چې د تازه راستنه شویو افغانو کورنیو ته ځانګړی شوی دی. له پاکستانه راغلی کورنۍ چې په دغه پنغالي کې میشته شوي وایي خوښ دي چې خپل وطن ته راستانه شوي. دوی وایي حکومت یې نه یوازې کډې په ډېر عزت او درناوي تر دې ځایه رارسولي، بلکې دلته یې ورته د سرپنا تر څنګ د خوراکي او غیر خوراکي توکو په برخه کې هم لاسنیوی کړی دی. دغه افغاني کورنۍ وایي په پردي وطن کې ورته ژوند سخت شوی و او نور یې نه غوښتل چې پاتې عمر په کډوالۍ کې تیر کړي. هغوی ملي ټلویزیون ته په پردیسۍ کې د خپل ترخه ژوند کیسه داسې وکړه. زما نوم محمد داود خان دی او مونږ پاکستان پنجاب کې وخت تیر کړی دی. مونږ پیدا شوي هلته یو فیصل آباد کې او ټول عمر چې څونه څه کلنه چې یم شپږویشت کلنه پنځهویشت کلنه یم چې هغه ټول هلته ما وخت تیر کړی دی. او لاره کې ډېر پالاب شوي و، مونږ یخنی والې و او نه تشنابونه و نه ډوډۍ موډۍ او څه مجبوریت ډېر راباندې راغلې ده. او دلته ډېر مرسته وکړو راسره د طالبانو د ترخم خواته ډېر امداد کړی دی مونږ سره. خوشحال و مونږ خپل وطن راغلو. مونږ دغه غواړو چې مونږ ته لږ کور پیدا شي، کم ځای پیدا شي، ځای پرده پیدا شي که نه ځای نه لرو چې شیم نشته. دغه امنیت والا دا چې د دولت غاړې کې مونږ راغلو دلته او دی ته دغه ځای وښودله دلته کیمپونو کې وویله چې شپه وکړي سار ته نور هم خیمې کېږي تاسو له او ډوډۍ موډۍ هم راکړې ده مونږ ته نور هم تاسو له انتظامات نور هم برابر وو. زما نوم مبارز ده او فیصل آباد نه مونږ راغلي وو پاکستان پنجاب او هلته مونږ له ټایم راکړی وو چې پہلې تاریخ پورې تاسو بوځئ. مونږ پہلې تاریخ نه کوشش کوو چې مخکې مونږ رالو چې مونږ دلته زلاله جوړ نه شي چې دلته لاره کې مونږ رالو او زمونږ یخنۍ مخنۍ کېده او دوه شمې مې او آخوا تېر شو زمونږ تورخم نه آخوا او تورخم نه دېخوا چې مونږ رالو دلته عمارت کسان مونږ سره ډېر دغه وکړله او مونږ له خیمې هم راکړله او بیا مونږ دلته بیا څلور پنځه شپې هلته وکړله هغې نه ایسته بیا مونږ دلته رالو او بېګا دوه بجې مونږ دلته راغلو او دې له راوړ که نه او دلته زمونږ سره خیمې مې نشته دی. هغې ولې خیمې به تاسو له درکو او تاسو ته او ډوډۍ موډۍ انتظام هم وکړو. او پاکستان کې داسې مونږ سره وکړله چې او هغې مونږ نه دوه لک روپۍ ماله مونږ له یو لک روپۍ باندې واخیسته او نیم په نیم نقصان مونږ ته رسولی دی. کوم چې لرګي مونږ سره وو هغه او نیمای ریټ باندې واخیستله او ډېر مشکل باندې هغه ځای نه مونږ دلته رالو او انشاءالله عمارت دا او دلته طالبان ویلې چې تاسو له ځای به ملاوېږي انشاءالله ورځ همې به هم درکو خوراک هم درکو خو په عزت سره دلته به تاسو انشاءالله او وخت به تېروئ خپل وطن دی انشاءالله هېڅ ټینشن به نشته. دلته ډېر ښه مونږ سره مېلمستیا وکړه او ویل چې او مونږ د ګاډۍ خپل ګاډۍ کې مونږ دلته ورسولو او هلته تورخم نه مونږ خپل ګاډۍ کې دلته رالو که نه او بېګا دوه بجې خپل ګاډۍ کې مونږ دلته ورسولو بېګا دوه بجې مونږ رالو او دلته ډېر مېلمستیا وکړه ډېر خوراک هم درکړی دی او هر څه مونږ ته ملاو شوی دی دلته. محمد یوسف چې د پاکستان په فیصل آباد کې پیدا شوی او کورنۍ ډېر کلونه هلته په پردي وطن کې تیر کړي خپل وطن ته په راتګ خوشحاله دی. هغه وایي که څه هم ډک کورونه کروندې کاروبار او زده کړې ترې پاتې شوي خو په وینا یې چې په پردي وطن کې ژوند له کړاوونو خالي نه وو. نوموړی وایي حکومت دې ورته د زده کړو او کاروبار په برخه کې هم اسانتیاوې برابرې کړي. نوم خو مې یوسف دی
او اوله کی چوپ کراچی کی اوسیدو په سوراب بوټ کی به پیخور ترالو چلتا میر پلار دکانو د سپیر پارټو په صدر کی ال د دکانو عمر به می دا 20 کلن 20 کلن لکه پیدائش ټوله ارسمل ته شوی دی تقریبا د 30 15 30 کالونه ال توسیګ او بس خپل می ووم کلاس پور سکول ویلې دی هغه کی چی سبې غراله سورته وی پولیس را ل او موږ ته ویل چې کارډونه راکې نو موږ سره کارډونه نو موجود موږ او نه را ترا کول بس ته کارډونه را سره نو موجود به است ما سکول نیم دغه کو چټی کړو او کورون تل لاړ کورون عمران واغس سره کاروبار چې مو هغه عمران واغستو چې تاسو ماجر استه او بس دا د غیر اغستیو نو بس موږ ملات شرایط ډیر ګډوډ شو بیرته خپل ملک ترا واوختو او په تورخم کې طالبان او ډیر ارجنټ کارونه روان کړیو موږ ډیر رقم سہولت راکو خیمه برابر کړې وی د خوراک سیستمونه برابر کړیو باتھرومونه هر څه سیستم ښه سیو او زمونږ کډیم خو په قدر عزت خپل ولایت چې کوم ولایت کوڼړ هغه ته راوړي او دلتم رقم ډاکټران مثال خیمه ور سیستم ښه سی برابر راتل د جوړ شي والله زه خپل مینه دی لیدلې ځکه چې پلان مې لې چې زمونږ ولایت چې کوڼړ لې زمو پلان به مخ کې راځلو زه خپل 15 کال بعد رالم د شو چې منګل تر اغړ شو لکه تعلیم او عمل تکړې دي او پلان به مې راتلو لکه هغه به 15 کال بعد شپږ کال بعد راتلو نو زمو ولنې زلې چې زه دغه تر عالم او الحمدلله ته خوشاله ځکه حکومت امر سره رقم منډه کوي کو تعلیم برخه کې کو د مثال د ار سہولت موږ ته برابر کړی دي ان تر تورخم نه را لکړم لکه خپل ولایت ته راوړي بس حکومت نن دا وختنه ده چې زه خپل اووم کلاس کې ما باید زه خپل هم دلته سکول خپل پورا کم کنه او بل لکه ورونه او خویندې مې چې دي واړه دي باید هغه هم سکول کې موږ وایو چې و نشي نو بیا نه کیږي ځکه چې هلته په سکولونه ویلو بس چې حالات خراب شو سکولونه نیم راویستو او موږ سره چې وی ماجر کاړی وی نو بس سیمکان نو او بس لکه ایثار شوی کوې کنه نو به تانو ته لکه مثال جیلونو ته او بیولو هغه تاریخ را کړی وی او اول تاریخ چې بده ونه وته نو بس لکه کورنۍ سغړی ټول بدغه ته جیل ته او زمکه کومل د یابم د نغصب کیږي لکه نیول کیږي به اوس کاروباری بس منګه بس دای رمنده وشتراله والله زه چرودم وس په خپل ملک خوشاله يم او ان شاء الله هم وس خپل ملک دی دل دبار رقم دغه مثال کو سکول وی او دغه دا دغه برات نه لکه خپل کارونه بوالو تذکيري بوالو ان شاء الله دین آباد په خپل ملک ان شاء الله تعلیم هم کو خپل ملک تبا کار کو د کونړ ځای مسولین وای د دې ولایت په خاص کونړ ولسوالۍ کې له پاکستانه تازه راستانه شوو افغان کورنۍ لپاره د مشتیدنې لنډمهاله پنغاړې جوړ شوې او ورته د ژوند کولو لومړنۍ اسانتیا هم برابرې شوې دي زمانو منیب الله شاکر د اطلاعات فرهنګ ریاست د ګرځندوی امیر ما او په مالی کمیټه کې چې کمی کمیټې د والی صاحب محترم د طرفه جوړې شوې دي واته کمیټو جوړې شوې مالی کمیټه او داسې نورې کمیټې په مالی کمیټه کې کار کومه دا کم زمنګ مهاجرین لرونه چې د پاکستان نه راغلي خپل هیواد ته نو دوی د فار الحمدلله د والی په مرسته باندې د والی په خبره باندې دوی ته مختلفې واته کمیټې جوړې شوې او را کمیټه چې را خپل کار سره ترسه ان شاء الله مالی کمیټه دا غو فوري دوی ته ډوډۍ سب برابرای ما وبو سیستم ته برابرای دا شان نور کمیټې دي چې د حوادث والا یا د سری میشتي والا غي ته د صرفنا سیستم برابرای شار سازی والا اگر اغلی دی اغی دلته ته ترتیب د خیمو او داغه د نقشې په اړه کې برابرای الحمدلله ټول سہولتونه ته موجود دی کلینیک موجود دی پخ ډوډۍ د ترسیږي او نور صرفنا ور ترسیږي څومره چې فوري کم همکاري اگر ټول د دې سره دولت او د وارث په همکاري باندې کیږي او ټول کمیټې چې د واته کمیټې جوړ شي ټول د خپل همکاري په خپل وخت او دقیق د انداز باندې کیدل د تازه راستنه شوی افغان کورنۍ لپاره په دغه جوړ شوی پنغالي کې له سرپنا نیولې روغتیا خوړو پاکو وبو یو شمیر نور برخو کې هم زمينه برابره شوی د کونړ عامه روغتیا رئیس قاری مظفر مخلص وای په جوړ شوی کم کې روغتیایی ډله ګمارلې او په وینای شپاورز دراستنه شوی کورنۍ په خدمت کې ده
که څنګه چې موږ تاسو ګورو چې د گاونډي هوا څخه زمونږ افغانان رونه په ډیر ظلم او جبر سره راستل کیږي او دلته د خاص کونړو بولسوالۍ کې دی ته کیمپ برابر شوی دی نو د روغتیا په برخه کې چې دلته موږ دی ته روغتیایي کیمپ برابر کړی ان شاء الله کومه ستونزه او مشکل نشته او د خپلو هیوادوالو په خدمت کې زمونږ ښځینه سټاف او نارینه سټاف دواړه دلته موجود دی او د خپلو هیوادوالو خدمت کوي او د امکاناتو له درکه ان شاء الله کومه ستونزه او مشکل نه لرو که نور ضرورت شو نور سټاف هم لرو درمل په کافي اندازه باندې لرو او دا زمونږ ورونه دي یو تن یو وجود د خپل وجود برخه ګڼو د دې په خدمت باندې نه ستړي کیږو شپه ورځ به دې په خدمت کیو د دغه کیم په څنګ کې دلته مونږ خپل شفاخانه هم لرو دلته به امبولانسونه هم د دې په خدمت کی که هر ځای ته د مریض انتقال و ان شاء الله کوم ستونزه او مشکل سره به نه مخ کیږي او څومره زمونږ په وس کې ان شاء الله دې ته بدلته د روغتیا په برخه کې دوی ته امکانات برابرو د روغتیا په برخه کې به هر قسم سهولیت دې ته دلته مهیايي اوس د فعلن دپاره چې د کډوالو او د بیرته راستنیدونکو ورونو تعداد هم کم دی د دې تعداد ته په کتو سره موږ دلته خپل روغتیایي پرسونل چې څلور نفره نارینه دي دوه نفر زنانه دي هغه هم انتقال کړي او که هر څوم ضرورت شي انشاءالله په کونړ ولایت کې موږ خپل روغتیایي پرسونل په کافي اندازه لرو دوا درمل په کافي اندازه باندې لرو او د روغتیا اړوند چې هر قسم سهولت یې دی ته بدلته په دې کیم کې برابر انشاءالله د کونړ سری میاشتې ادارې استازی عتیق الله وایي کونړ ته تازه راستنه شویو کورنیو د ثبت او راجستر پروسه په منظمه توګه مخته روانه ده او په وینا یې چې د ولایتي ادارې سره په همغږۍ به د کډوالو سره لازمې مرستې ترسره شي کله چې د مهاجرینو د راستنېدلو د لړۍ شروع شوه نو ولایت کې استقرار کمیټه دایر شوله سره میاشت د څلورو کمیسیونونو دغه لري عضویت لري چې په هغه کې د صحت کمیټه ده د ثبت او راجستر کمیټه ده د لومړنۍ مرستو د رسونې کمیټه ده موږ دلته چې کله دا خلک راغله د سری میاشتې شل بابه خیمې موږ راوړې هغلته موږ نصب کړي دي او کله چې کورونه راځي د هغوی ثبت او راجستر کوو تر اوسه پورې موږ اووه دېرش کورنۍ ثبت او راجستر کړي دي چې دې ته موږ ته غیر خوراکي مواد چې په هغه کې د اشپزخانې مکمل سیټ دی کمپنی دي شپږ تختې کمپنی دي یو تخته ترپال دی یوه د اوبو بوشکه ده دا موږ یو فامیل ته ورکوو چې هغه لومړني ضرورتونه په دې خلکو حل شي په ورته مهال د کونړ کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو ادارې مسؤلین وایي د روان کال په اوږدو کې خواوشا څلیرویشت سوه افغاني کورنۍ له پاکستان څخه دې ولایت ته راستنې شوي د یادې ادارې رئیس محمد ابراهیم میاخیل وویل د ولایتي ادارې د منظم پلان له مخې په دغه کمپ کې تر ډیره د اړتیا سره سمې اسانتیاوې برابرې شوي دي کونړ ته چې کوم کډوال راغلي دي د 2023 په حساب باندې تقریبا څلیرویشت سوه ته د هغې تعداد رسیږي خو هم چې دا اوس کومې خبرې دا کوم خلک دي د زور راایستنې نه چې بیرته دا جبرایي راایستل دي چې جبرن راووتل دا خلک راواپس ول دي تقریبا شپاړس سوه ته تعداد رسېدلی ده او دا ټول بیا په ولسوالیو تقسیم دي مجموعه هر څای خپلې ولسوالۍ ته موږ لېږلی ده هغه ولسوالیو ته تللي دي چې څوک کور لري یا خپل خپلوان لري یا هغوی د کروندې ځمکې وي هغه هغه ځای ته واپس شوي دي موږ ټول یې واپس کړي نو دا کیم خو تقریبا دا داسې موقتاً کیم ده دا داسې کیم نه ده چې موږ دایمي جوړ کړی ده او د دې خلکو دپاره به وي بلکې په دې کې به یو څو ورځې دغه بې سرپرسته خلک وخت تېروي چې دغه ځای نه لري او ځمکه نه لري نو د هغې خلکو دپاره هم دا موقتاً کیم جوړ کړی ده او تقریبا داسې ډېر تعداد ولري داسې زر دوله سوه تر دوه زره پورې گنجائش په پیدا کې زیات نه د ولایت دا څومره ریاستونه سي دي ټول نه کمیټې جوړې شوې دي هرې کمیټې ته خپله وظیفه ورکړل شوې ده چې څوک به تثبیت دي د مستحقینو کوي څوک به تثبیت دي د شارګوټي کوي ورته څوک به د دې د خیمو سرپرستي به کوي څوک به ورته مالي ټولنې هغه مال چاندي مندي کوي هغه به ورته راټولوي نو په وزارتونو سره هم په رابطه کې چې وزارت او عمارت خپله کوم تصمیم سي نیولی ده خو د عمارت هغه خپل ترتیب دسې هغه روان ده او راځي بله خیر سره انشاءالله مشکل به نه دي خلکو ته کوم مشکلات نشته کې خو صرف خبره دغه یو شی ده چې هغه خلک چې دلته په دې امید راځي چې هره دا به دي موږ ابادي وي خو ابادي دپاره موږ دا خلک اوس فلحال نه پرېږدو ځکه صرف دی به ځي خپلو کورو کې به اړی او دا کوم چې بیخي بې سرپناه دي هغه به دلته موقتاً موږ یو څو وخت سپاره ساتو د کونړ امنیه قومندان عبدالحق حقانی د کډوالو پنغالي څخه د لیدنې پر مهال ملي ټلویزیون ته وویل د ډاډمن امنیت د ټینګښت په موخه یې په دغه سیمه کې نوې امنیتي پوستې هم جوړې کړې دي بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله کوم مېلمانه ورونه چې کونړ ولایت ته راغلي دي نو د دوی امنیت په ځان باندې فرض بوله او راباندې فرض هم ده ځکه دا مو مسؤلیت دی چې هغه امنیت وساتو نو د دوی د راتګ سره موسم
خپل پوسټي دلته ایجاد کړی دی او نن مراتک دا اوس ماجرین ورونه وینو هم د خپل پوسټي وینو کڅه کمای وکي څنګه کمای ورپرکو والحمدلله دا ورونه ته موږ داسې اطمینان ورکو چې شپه ورځ به ان شاء الله د تاسو د سوکالۍ لپاره د خوشحالۍ لپاره د تاسو د امنیت لپاره به موږ خوب نه کوو ستاسو په پوره د تاسو د امنیت ټول اچارې سمبالې کړې نه او نور به کوشش وسره کوو د ولایت ادارې سره په رابطه کې یو او د وزارت دفاع د ادارې سره په رابطه کې یو چې دغه ورونه ارست وزارت وي کاغه په امنیت لیول کې وي که په خوراکي لیول او لوجستیکي او هغه کې وي به کومک همکاري وسره کوو ان شاء الله الرحمن. د ولایت ادارې د مسؤلینو په خبره کونړ ته تازه راستانه کیدونکو کډوالۍ په دریو کټګوریو ویشلې. لومړی هغه چې خپل کور او کروندې لري هلته بستنیږي، دویم هغه چې کور او ځای نه لري د خپلو خپلوانو او دوستانو کره به میش کیږي، او دریم هغه چې هیڅ هم نه لري په موقتی ډول به په دغه جوړ شوي پنغالي کې ځای پر ځای کیږي. د افغانستان ملي ټلویزیون درنو لیدونکو، زموږ د نن ورځې زما هیواد یا میهن من خپرونه همدومره وه. یو ځلې بیا چې مو زه لطف الله خاموش په بله خپرونه کې ستاسو درانه چوپړ ته راځم، تر هغې مو په سپېڅلي رب سپارم. هر چیرې چې یاست خوشحاله اوسئ، ښه ژوند ولرئ.